السلام علیکم، ویلکم بیک ٹو مائی یوٹیوب چینل عمیر مشوانی آفیشل مدیو کی من خبر کو یوٹیوب چارٹ مبارک کی د پانچ نوال سر د پندرہ سیکنڈ پور تاسو ویڈیو گانے جوڑ کے میش تاسو دسی ارننگ ہم شی کولے او دو تین سو ڈالر تاسو په هر میش کی ویڈرا کولے شی ہا کسان کم چی آن لائن ارننگ پر ریئل طریقے سره کول غواړي کم چی یو پیکس سیل لیا غستل غواړي یو پیکس تنخواہ غستل غواړي په هر میش کی بینک دزی او خپل روپے ترالی سمره مزه کوي ویڈیو اخر پر لازمی ګوري دا ویڈیو تاسو لپاره ډیر زیات انفارمیټیو ہا کسان کم چی پی اپلیکیشن یا ویب سائټ باندې کار کوي هغه باندې هم تاسو کار کوي خو سره سره تاسو بده شارټ باندې هم کار شروع کې زکه چلتا سو ارن ډیر زت ملاویږي او څه کوم کنسپټ فی ان شاء الله دی ویډیو کې به کلیئر شي او بیا څه کوم طریقې واغوم ان شاء الله تاسو مخ کې درخېما ټول عالم خبرې کو یوټیوب شارټ څه ته ویل شي یوټیوب شارټ دته وځي تاسو خپل ټیلنټ او یا خپل څه کوم تھاټ وی هغه خلکو سره په یو شارټ الفاظو سره په یو شارټ طریقې سره خلکو سره پریزنت کوي هغه ته ویل شي یوټیوب شارټ اوس موږ خبرې کو چې یوټیوب شارټ ویډیو غانې موږ څنګه جوړول شو او د سونو ډیوریشن په کار وی څه شو هغه تاسو ډیسکس کوم اوس په سیمبل الفاظو کې تاسو په حکم چې کله تاسو ټیک ټاک د پر ویډیو جوړوي د څنګه موبایل نسی دسی موبایل نسی د دې کې به هم تاسو موبایل هم سینې سي او ریکارډینګ په کې هم دومره کوي څه شو به دې طریقې سره تاسو ریکارډینګ هر څه کولای شي هغه تاسو په سیمپل طریقې سره هم کولای مثال کا سیمپل کیمرې سره هم شي کولای یا تاسو په یوټیوب کې خپل اپشن انیبل شوی دی باقي کې هم تاسو ډایرکټ هغه ځنه جوړولای شي اوس موږ د ډیوریشن خبره کوم تاسو د 1 سیکنډ نه والا تر د 59 سیکنډ پورې تاسو یوټیوب شارټ جوړولای شي خو زه به تاسو دا سجست کوم کچې تاسو غواړئ چې په شارټ کې تاسو کامیاب شئ یا تاسو په شارټ کې خپل ویډیو وایرل کړئ نو هغه لپاره کوشش دا کوئ چې د 5 سیکنډ نه والا تر د 15 سیکنډ پورې تاسو ویډیو جوړ کړئ نو تاسو به ډېر زر کامیابی ملاویږي کوشش دا کوي څه شو د دې ریزن دا وي چې خلک اکثر دومره ویډیوګانې نه ګوري دونه سیواب سي نشي تلې هغه لږ لنډې لنډې ویډیوګانې ګوري چې کله تاسو په ویډیو باندې آډینس ریټنشن سیوا راځي نو تاسو شارټ ویډیو به اټومیټیکلی وایرل کیږي کوشش دا کوي اوس ګور دا دوه کنسپټ کلیئر شو تاسو شارټ ویډیو څنګه جوړولای شو هغه طریقې کوم درو خو دا شارټ ویډیو ډیوریشن څو رہی هغه طریقې کوم تاسو ته درو خو دا اوس موږ خبر کو چې یوټیوب شارټ نوم په کوم طریقې سره روپې ګټل شو یوټیوب شارټ تاسو په دې طریقې سره روپې ګټل شي لټول ناول مخ کې دا طریقو چې 2022 کې یا په جنوري 2023 کې دا سینو چې کله تاسو یوټیوب ته یوټیوب شارټ ویډیو غانې اپلوډ کولې کې دا خپل ځان نه کوي د بل چا اپلوډ کوي نو پاره به تاسو یو پن ملاوي دو چې هغه پن متاسو ملیون په حساب سره ملاوي دو مثال کې تاسو 1 ملیون ویوز 2 ملیون ویوز 50 ملیون ویوز 100 ملیون ویوز هغه حساب سره تاسو ډالر ملاوي دل یو شارټ پن په طریقې سره تاسو ملاوي دل اوس یوټیوب دا لانچ کلی په 1 فبراير کې دا لیک اپډیټ راغلی چې کله تاسو یوټیوب شارټ ویډیو غانې اپلوډ کوي نو پاره باندې ایڈ چلی کی لانگ ویڈیو پہ شانتی اور آگے بتاؤ تو ارننگ ملاوی کی لکھ سریں گے تاسو کل ویڈیو گور یوٹیوب چکم لانگ ویڈیو گانے پاکمانی کلک آخری ایڈ پہ اوائے کی چلے گی پاخیر کی چلے گی اور بیچ کی ہم خلق ایڈ کی دا کے حساب سے یوٹیوب شارٹ مانی بہم چکم ایڈ بھی آگے بھی چلے گی اور آگے جب 45% کم ارننگ بھی آگے بہ کریٹر تے ملاوے گی اور کریٹر بہت آخری اداکے طریقے سے ویڈیو گانے اپلوڈ کوئی اور تاسو آگے ارننگ کو لے او د لانګ ویډیو غانو په نسبت باندې د شارټ ویډیو غانو چې کوم ریچ وي کوم ویوز هغه سیوا وي په ملیونو کې وي په 100 ملیونو کې وي چې خلک ډیر زیات ګوري او خلک کالته چې کوم سیکشن وي هغه د 15 سیکنډ ویډیو یا 5 سیکنډ ویډیو هغه ډیر زیات زر وایرل کیږي اوس دا سودا هم چې دنه کوم تاسو ارننګ ملاوي غا تاسو په ایډسنس په مند سره مين کې بینک اکاونټ په مند سره تاسو ویډرا کول شي خپل اکاونټ سه شو اوس دا خبر تاسو هم ملاو شو اوس لورم نمبر باندې خبره کوه هغه کسان کم چې خپل پیس نه شو کول غواړي یا خپل ویډیو غانې نشي جوړولې نو هغه څه کوي ګور تاسو ډیر زیات آپشن دي خو تاسو ریاکشن ویډیو غانه جوړ کړئ چې تاسو صرف خپل تصویر مله غوي د بل چا تصویر لګوي یا تاسو پیغام ان شاء الله ډیټیل به هم تاسو شیر کوم یا تاسو ډایرکټ د ټیک ټاک د ویډیو غانه ډاونلوډ کړئ پیغام باندې الریډي ما ویډیو اپلوډ کړی ټیک ټاک نه څنګه طریقې سره ویډیو غانه ډاونلوډ کولای شو لینک په ډیسکریپشن کې هغه تاسو ګټه تاسو پته ولګي ټیک ټاک نه ویډیو غانه ډاونلوډ کړئ فیسبوک ګرین نه ویډیو غانه ډاونلوډ کړئ یا تاسو ټیک ویډیو نه ویډیو غانه ډاونلوډ کړئ شارټ ویډیو غانه هغه تاسو اپلوډ کړئ دغه هم تاسو ارننګ کولای شي او 100% دا مونټایز کیږي ځکه چې هغه کوم ویډیو غانه جوړې شي او په یوټیوب کې اویلیبل نه وي شو کوشش دا کوي چې تاسو وړې ویډیو غانې جوړ کړئ په صحیح طریقې سره هغه وایرل کیږي ډېر زیاتې سو امید لرم تاسو پورا کنسپټ کلیئر شي وي ان شاء الله تاسو سمخ کې نور هم شیئر کوم د شارټ کم ائیډیاز یو هغه تاسو شیئر کوم په کوم طریقې سره سو پیک چینل شوم جوړولې نور هم دې کې د چینل دې چا کې تاسو ډېر زیات کامیابی دي شي هغه ان شاء الله تاسو ته روتو رو شیئر کوم سو امید لرم چې ویډیو خوشی ویډیو سلا کې سلام سلام سبسکرایب کوم لګر سپورتونه په کمنټس کې کولای شي